د نن ورځې بل مهم خبر د امریکا او افغانستان ترمنځ امنیتي موافقه د لاسلیک نیټه ده چې د افغانستان د ملي امنیت سلاکار رنګین داد فرسپنتا رسنیو ته اعلان کړ. په دې اړه او د ملي وحدت د حکومت او ځینو اندېښنو په تړاو به د خپلې خپرونې د محترم میلمه د سیمه ییزو مطالعاتو د مرکز رئیس غفور لیوال صاحب سره شریک کو او خبرو ته به ورسره کی. نو لیوال صاحب ډېره زیاته مننه ستړي مشئ چې موږ ته مو وخت راکړ. لکه څنګه چې تاسو واورېدل داسې ویل شوي چې راتلونکې سه شنبه یعنې د لوړې د مراسمو نه یوه ورځ وروسته به د امریکا سره امنیتي موافقه لاسلیک شي. مهرباني وکړئ د دغې موافقې په ارزښت چې ډېرو زیاتې پې خبرې هم شوي دي رڼا واچوي او دا چې د نوي حکومت سره به په مرستو کې څومره اغېزمنه ثابته شي. مننه. که څه هم د تاریخي پلوه ما ته دا ډېره ممکنه نه ښکاري چې یوه ورځ وروسته د لوړې څخه به دا امضا شي، ځکه چې دا باید د جمهور رئیسانو ترمنځ امضا شي او یا هم د بهرنیو چارو وزیران هم حتی تر دغه وخته نشي آماده کېدی. اما په هر صورت دا مهمه ده چې دا هوکړه لیک به زر امضا شي. زه فکر کوم دوه یا درې اړخونه د دغه هوکړه لیک مهم دي. اول دا چې په نوي عصر کې د امریکا د متحده ایالاتو او د افغانستان د مناسباتو یو حقوقي تعریف وړاندې کوي چې دا ځلې پکې افغانستان یو طرف دی او کولای شي خپل شرایط ولري، لکه هماغه ډول چې د دغه هوکړه لیک د تصویت په دوره کې درلوده. دوهم ارزښت یې دا دی چې د افغانستان هغه احتمالي انزوا چې د افغانستان خلک ترې ډارېدل او خدای مکړه افغانستان یو ځل بیا بحران ته د بوولو ویره یې رامنځته کوله، له دې څخه به د نړیوال تضمین په توګه دا ډاډ رامنځته شي چې نړۍ افغانستان یوازې نه پرېږدي. او درېیم اړخ یې هم هماغه ستاسو هم یادونه وکړه، په راتلونکي کې به د افغانستان د بیا رغونې او پرمختګ له پروسې سره لږ تر لږه د نړیوالې ټولنې مرستې یقیني کړي. بله لیوال صاحب، تاسو د شرایطو ټکه یاد کړ. ځینې اوسم په دې موافقې کې د افغانستان په ګټې د ځینو اصلاحاتو غږ کوي. څه فکر کوئ، آیا ډېر ناوخته نه دی ځکه دا موافقتنامه لاسلیک ته چمتو ده او دا اصلاحات به څه کېدای شي ستاسو په نظر او څومره ضروري دي؟ ښه، په دې اصلاحاتو باندې ډېرې خبرې وشوې په لویه جرګه کې. هدف دا نه دی چې په همدغه متن کې په دغه مسوده کې د شرایطو پر بنسټ تغییر راوستل شي. مهمه دا ده چې افغانستان د یو توافق د طرف په توګه مساوي حقونه لري په راتلونکي کې چې د هر ډول نړیوال پوځي حضور په اړه خپل رسمي موقف ولري او د دغه حضور د دوام یا نه دوام په اړه داسې شرایط ایجاد کړي او وضع کړي او وړاندیز کړي چې د افغانستان ملي ګټې پکې خوندي شي. د دغه رسمي حضور په برخه کې د سرتیرو د مسولیتونو ټکی هم یاد شوی و. خو بلې مسلې ته به راشو، وخت کم ده. د پخوانیو جنجالونو په نظر کې نیول سره او د ځینو پارونکو نظریاتو په اورېدو اکثره خلک اوس هم دې ته نه دي حاضر چې د ملي وحدت پر حکومت باندې پوره ډاډ ولري. تاسو د دې حکومت پر ګډې همکارۍ څومره ډاډمن یاست؟ دواړه لوري مطمئن دي چې د خپل سیاسي راتلونکي د تضمین لپاره او د دې لپاره چې د خلکو ترمنځ خپل اعتماد او باور وساتي باید د ملي وحدت د حکومت اصل ته دواړه متعهد وسي او د ټاکلو معیارونو، اصلاحاتو او پرمختګونو د چوکاټونو په نظر کې نیولو سره د همکارۍ روحیه را خپله کړي، نه د تقابل او تضاد. زه باور لرم هغه کسان چې تاسو هم ورته یادونه وکړه او په یو ډول بدبینه دي او یا هم د ملي یووالي د حکومت بریالیتوب نه غواړي، هغه کسانو چې فکر کاوه چې د بحران پر رامنځته کولو کې به دوی خپلې ګټې پورته کړي، او دغه خلک د احتمالي بحران پر رامنځته کېدو کې له خپلو ګټو څخه محروم شول. د همدې لپاره زه فکر کوم چې د ملي یووالي د حکومت په وړاندې یو ډول رواني جنگ پیل کړی دی. حال دا چې زه باور لرم چې د افغانستان خلک دواړه لوري په تیره بیا هغه کسان چې په د اصلاحاتو همګرایي په ټیم کې
یو معقول دریز په خپل ول سره الله دغه بهیر سره یو ځای شوې ده زه فکر کوم چې دوی به د خپل سیاسي راتلونکو لپاره هغه ژمنو ته همداسې متحد پاتې شي چې په دغه چوکاټ کې درلودي. بالکل مهم مسله ده. ملګرو ملتونو په سرمشریزه کې افغان هیات داسې ویل شوی چې د پاکستان پر کړنو او فعالیتونو د انتقاد په ترڅ کې خپل اندېښنه څرګندوي. د ګاونډیو هیوادونو د جنجال ته به چې اکثر یې د ټولو ستونزو جړې بولي، په نوي حکومت کې ستاسو په نظر څومره پاملرنه وشي چې خلک یې هم هیله مند په همدې برخه کې همکاری ته؟ د ګاونډیو د منفي سیاستونو او د مداخلو په وړاندې د وقایې او د افغانستان د ژغورنې دوه مهمې لارې دي. یو دا چې افغانستان له داخل څخه پیاوړی کړی شي، د ښې حکومت جوړونې، د اقتصادي پرمختګ، د ملي یووالي په ټینګښت سره. او زه فکر کوم چې د ملي یووالي حکومت په تېره بیا نوي ولسمشر ښاغلي ډاکټر غني دغه ټولو اصولو ته متوجه دی او په خپلو کمپاینی دوره کې او په همدغه اوسنیو ژمنو کې هم ټینګار کړی دی چې یو پیاوړی حکومت به رامنځته کوي. او زه باور لرم چې د دغه پیاوړي حکومت په رامنځته کولو سره د سیمه ییزو مداخلو په وړاندې افغانستان ترې یو بریده وقایه کېدی شي. او دوهم اصل یې هم له نړیوالو قدرتونو او لسترو ځواکونو سره د مناسباتو پرمختګ. بله بالکل، چې همدغه امنیتي موافقه هم ځینې تضمین بولي چې د لاسوهنو مخنیوی به وکړي. تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم لیوال صاحب. کور مو ودان او په خپلو چارو کې همدغسې بریالي اوسئ.